د سواد بچا خان های سکول کې جوړ کړی شوی کلتوري میله د دستور کې د سکول ماشومان سره سره د سیمې یو شمې سپین روبو او د خیر خیګړې ټولونو غړو برخه واغسته. کلتوري میله ته د سکول یو زده کوونکی د کلتور په اړه وویل: خدای پاک که یو خوا د دې سیمې ته قدرتي خایس ورکړی دی، نو بل خوا د دې خاورې دننه بې حسابه دولت هم ورکړی دی. د دې سره سره د دې سیمې اوسیدونکو ته د آزاد ژوند تیرولو لار هم ښودلې ده. د باچا خان سکول پرنسپل مهناز ویل چې د باچا خان ټرست سکول د سیمې هغه ماشومانو ته ویډیا زده کړې ورکوي کوم چې د تعلیم څخه د مجبورۍ او غریبۍ له وجې پاتې وي. دوی ویل چې دا وخت دوی سره 200 زده کوونکي دي او ورته ټولې اسانتیاګانې مفت ورکولای کیږي، ولې دا وخت سکول د مالي ستونزو سره مخ دی. موږ د شپږو میاشتو راځي دا کوشش کوو چې په سواد کې 300 کسانو داسې لیست جوړ کړو چې هغه سره 1500 روپۍ د میاشتې سکول ورکوي. دستور کې مشر میلمه د پاکستان هیومن رائټ کمیشن خیبر پختونخوا پخوانی صدر شیر محمد خان وکیل و. دوی خپل وینا کې ویل: ما چې دا ماشومان ولیدل نو ما خپل ماشومان رایت شو. ما چې څومره نن پورې زده کړه کړې ده، سبق مې ویلې دی، نو هغې کې زموږ د دې خاورې د ډیرو درنو لویو عظیمو انسانانو برخه ده. که دغه احسان او دغه مینه دغه محبت هغې په ما نه وی کړی، نو یقینا چې ما ته د خپل ژوند پته نه لګي چې زه به په کم کیفیت کې یا به په کم حالات کې بومه. کلتوري میله کې د سیمې مشرانو د باچا خان سکول ماشومانو لپاره د مالی مرستو اعلان هم وکړو. په دغه مهال د سکول زده کوونکو د سبق سره د مینې خاکې او سندرې هم وړاندې کړې. دې تر څنګ ورغلي میلمنو د ماشومانو د لاس جوړ کړی شوي شیانو سټالونه وکتل. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سوات.